د ولس مشر په وینا د دښمنانو لخوا د هېواد د تجزیه هڅې دښمن طرح داوه چې خدای ناکده د افغانستان سیاسي جغرافیه دوه بخشو کې وشي. په حکومتي ادارو کې د فساد او جرایمو د کچې رالویدل اداره سارانوالی متحد است و تلاش میکنه تا در راستای مبارزه با فساد در درون اداره همچنان کار کنه، فعالیت کنه. او د بیکاری خلاف خوځښت لخوا د کار او ټولنیزو چارو وزارت د لوی او مهربان خدای په نوم ډېر قدر منلو لرونکو سلامونه او نیکې هیلې. نن یک شنبه تر مالمریز کال د لړم لسم چې د 2015 میلادي کال د نومبر له لومړۍ نیټې سره سمون خوري. ستاسو د روغتیا په هیله پام کړئ. د دې مخال خبري سرویس ده. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وایي چې د هېواد دښمنان هڅه کوي افغانستان وویشي، خو ټینګار کوي چې دښمنان به دغه هدف ته ونه رسیږي. له بلې خوا اجرایه رئیس وایي چې خلک باید هغه انګېزنې له ذهن څخه لرې کړي چې ګواکې حکومت په لوی لاس ناامني جوړوي او په ناامنیو کې لاس لري، ځکه چې په وینا یوازې دښمنان له دغه ډول حالت څخه ګټه پورته کوي. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وایي د هېواد دښمنانو غټ هدف دا دی چې د افغانستان جغرافیه تجزیه کړي. د هغو کسانو ته چې دښمن یې ګڼي په خطاب کې وایي چې هیڅکله به بری ونه مومي. د دښمن طرح دا وه چې خدای ناکده د افغانستان سیاسي جغرافیه دوه بخشو کې وویشي. موږ پیږو چې هر ځای کې په دې نه یو بریالي سي چې امنیت تامین کړو، اما لوی هدف چې د افغانستان ملي وحدت ساتل، د ملي حاکمیت ساتل دي، په دې باندې بریالي سوي یو او په دې باندې ویاړو. دا یو واحد ملت ده، متحد ملت ده او پیاوړی ملت ده. د حکومت اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله بیا وایي باید خلک هیڅکله هم داسې اندېښنه ونه لري چې حکومت په لوی لاس د افغانستان د یو شمېر سیمو په ناامنه کولو ښکېل دی. هغه زیاتوي دا ډول فکرونه د دښمن د لیکو د پیاوړي کولو په معنا ده. ما تعهد به تأمین امنیت برای مردم خود داریم. اگر در بین مردم تشویش باشه که خدا نخواسته خود دولت برای ناامنی برنامه میریزه، که من میدانم از با سبب تشویش ها، از سبب حالات، یک وقتی هم از سبب ازی که ما پیام خود به موقع به مردم نرساندیم، این سوالات بعضا در ذهن مردم وجود می داشته باشه. از این مسئله فقط دشمنای افغانستان، اونایی که قتل میکنن، اونایی که کشتار میکنن، اونایی که نمیگذارن افغانستان به سلامت باشه، میتونن استفاده کنن. هر څوک چې د افغانستان مشروع مقابل دولت مقابل کې توپک جګی لکري نه یو شړی، دا خلک چې توپک په لاس کې اخلي ای موږ مرګ غواړي، ای موږ د کوچنیانو وزل غواړي، جوماتونه شهیدی، مکتبونه سیزی. دا گمراه خلک دی. افغان حکومت د کلیو د پراختیا پنځمه غونډه د یکشنبې په ورځ په ارګ کې جوړه کړه. د دغې غونډې موخه د کلیو د متوازنې پراختیا لپاره د حل لارې پیدا کول بلل شوي دي. حکومت غواړي چې ډېر ژر د ښارونو د پراختیا لپاره هم غونډه راوبولي. د افغانستان د کلیو د پراختیا په پنځمه ملي مشورتي غونډه کې ولسمشر ژمنه وکړه چې تر راتلونکو څلورو کلونو پورې به کلیو ته په مناسب او متوازن ډول خدمتونه ورسول شي. د وایي چې د ملي پیوستون پروګرام به ډېر ژر د اتباعو په میثاق بدل کړي. د هېواد د کلیو او لرې پرتو سیمو له اوسېدونکو سره افغان ولسمشر ژمنه کوي چې تر راتلونکو څلورو کلونو پورې به په منظم او مساوي توګه ټولو کلیو ته بشري او ټولنیز خدمتونه ورسوي. هدف اول ما ایست که در چهار سال آینده از نگاه زراعت ما باید خودکفا شویم و او سرمایه گذاری همه جانبه سر قریای افغانستان است. آقای غنی وایي چې افغانستان تر ټولو سخی هېواد دی چې له منابعو یې نور وګړي ګټه اخلي. ما سخی ترین مملکت دنیا هستیم از خاطر که آب خود به دیگران میبخشیم، یا آب به سیلاب مبدل میکنیم که وسیله تخریب ما شود.
ولس مشر پدې اندېښنه سرګندوي چې کرنیز ځمکې نه کرل کیږي. یعنی افغانستان بعد از 14 سال زحمت نتونسته او مقدار زمینی را که در او وقت کشت میشد کشت کنه. در 4 سال آینده ما باید نه تنها این مقدار را پوره کنیم، بلکه امید است 120 هزار هکتار دیگه زمینه زیر آبیاری بره. د غونډې په لړ کې ولسمشر د کابینې وزیرانو ته سپارښتنه وکړه چې د همدغو شوراګانو له لارې په کلیو کې خپل پروګرامونه عملي کړي. د افغانستان لوی درستیز وایي چې نړیوالو ترهګرو د نشې توکو قاچاقګرو او د افغانستان رقیبو هیوادونو د هېواد د ورانۍ لپاره لاسونه سره ورکړي دي. نوموړي چې د کابل له پوځي تعلیمي مرکز څخه د 2000 افسرانو او سرتیرو د فراغت په مراسمو کې خبرې کولې وویل چې باید د هېواد له لویشت لویشت خاورې څخه دفاع ته تیاری ولرو. شاوخوا 2000 هغه افغان سرتیری و مفسران د کابل له پوځي تعلیمي مرکز څخه فارغ شول. د افغانستان د پوځ لوی درستیز تازه فارغ شویو سرتیرو او افسرانو ته وویل چې نړیوالو ترهګرو د افغانستان د ویجاړۍ لپاره مټې بډوهلې دي. هنوز هم توریستای بین المللي، هنوز هم قاچاق برای مواد مخدر و هنوز هم فراریای از تعقیب عدلی و قضایی و هنوز هم جنایتکارای جنگی همه و همه دست به دست دادن و میخوان که یک بار دیگر این کشور به چالش بکشن. د کابل د پوځي تعلیمي مرکز قومندان سرتیری او افسران د هیواد د دښمنانو په خلاف د درېدو او د هیواد ساتنې ته وهڅول. شما هستین در مقابل امو دشمنای فروخته شده ای که علی مردم ما شما، علی دین مبین اسلام ما شما، علی خاک ما شما می جنگن. تازه فارغ شوی پوځیان وای چې په پوره صداقت او میړانه به د هیواد له دښمنانو سره مبارزه وکړي. نه تنها برادران بلکه خواران همه دوش دوش شانه به شانه به خاطر دفاع از مردم افغانستان، چی پیر چی جوان چی خردسال، همیشان به خاطر دفاعشان حاضر است. اول په هدایت باندې ونه شو، بغیر له هدایت او بغیر له کوشش چې موږ سره یو شو باشه دینه سره یو نه شو، بغیر سره په معربه کې په بل څه کې په بل څه موږ سره خپله سره ګورو او بیا هغه د هغې د حضور نه په دې خوشي د افغان پوز پلیکو کې دغه 2000 تازه دمی سرتیری او افسران په داسې حال کې ورګډ شول چې د هیواد په زیاترو ولایتونو کې له وسلوالو مخالفینو سره جګړه روانه ده او په روان کال کې د جګړې مسؤلیت هم افغان ځواکونو ته په غاړه دی. په حکومت کې د تیر کال په پرتله د اداري فساد او د جرایمو کچه رالویدلې ده. لوی څارنوالې د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي دوی توانېدلي یو شمېر هغه څارنوالان چې په فساد تورن و تر څېړنو لاندې ونیسي. په دا سال کې چې اداري فساد د حکومت او خلکو له جدي اندېښنو څخه ګڼل کیږي، لوی څارنوالۍ د تیر کال په پرتله په دولتي ادارو کې د فساد د کچې د کموالي خبر ورکوي. د لوی څارنوالۍ د چارواکو په وینا تیر کال 12 تنه په فساد تورن څارنوالان د څېړنې لپاره وپېژندل شول او په روان کال کې هم په کابل کې 10 تنه څارنوالانو ته اختیاري ورکړل شول. ریاست تفتیش اداره څارنوالۍ قضایای مختلف را چی در مرکز و چی در ولایت ها بررسی کردند. در سال گذشته کارکرد څارنوالۍ زون غرب کابل بررسی شد از طرف څارنوالۍ تفتیش و در نتیجه از این بررسی 12 تن از څارنوالا به تحقیق معرفی شدند. این نشان می‌دهد که اداره څارنوالۍ متعهد است و تلاش می‌کند تا در راستای مبارزه با فساد در درون اداره همچنان کار کنه، فعالیت کنه. دلو څارنوالۍ د اطلاعاتو او اماری رئیس وایي په یو شمېر زندانونو کې د جنسي تیری په اړه رپوټونه تر څېړنې لاندې دي او که چیرې دغه رپوټونه واقعیت وي عاملینو ته به یې سخته سزا ورکړل شي. اداره عالی لوی څارنوالۍ متعهد و مصمم است تا ای که اگر خدای نخواسته نتیجه گزارش مثبت باشه عاملین قضیه را به شدیدترین حد پیش بینی شده قانون مجازات خواهد کردند. د سرګندونی په داسال کې کیږي چې ولسمشر غنی د خپلو کارونو په لومړۍ ورځو کې عدلي او قضایي بنسټونه له فساد ککړ بنسټونه وباله او ژمنه یې وکړه چې په دغو ادارو کې به فساد لمنځه یوسي. باید بوینه د خپلو بشر دوستانه مرستو په لړ کې دا ځل په تخار کې د وروستۍ زلزلې له زیانمنو سره
نقدی مرسته وکړه. د باید بنیاد مرسل چې په همدې موخه دغه ولایت ته تللی و، له زیانمنو کورنیو سره په غم کې ځان شریک ګڼي او وایي د مرستو دا لړۍ به دوام وکړي. د تخال محلي چارواکي د باید بنیاد په وخت مرسته استایي او وایي چې دا خلک ډیرو مرستو ته اړتیا لري. د شمال ختیز اوسیدونکي دا زلزله په تیرو 500 کلونو کې بې ساري ګڼي. دې زلزلې په تخار کې هم د 1500 تنو ژوند واخیست او لا 500 ډیر نور یا ټپیان کړل. باید بنیاد لا دغو زیانمنو کورنیو سره مرستې ته ورغی او له دې زیانمنو کورنیو سره یې نقدي مرسته وکړه. دا باید بنیاد مرستیال حاجی محمد اسماعیل وایي دغه بنسټ تل په هیواد کې د طبیعي پیښو لا زیانمنو کورنیو سره مرسته کړې او دې کار ته دوام ورکوي. یکی از اصول این بنیاد کمک و مساعدت به است انسان و انسانیت است. در هر جایی از این سرزمین که باشد، اگر دیروز در کامه ننگرهار بودیم، امروز در تخار و فردا در گوشه دیگر در کشور با یاری و هموطنان خواهیم رسید. با هم دی وقت که زیانمن کورنه در باید بنیاد پا وقت مرست ستایی. نماینده نرس باید سپاسی بسیار فراوان دیگه از این بیشتر افتخار به ما من نمایندگی اولیا نوی باشه است که جنازه دست جمعی همکاری و همخاری از این بیشتر دیگه نمیشه. لابل خواه ده تخار محلی چارواکی ده باید بنیاد دمرستو هر کلی کبی اوائی چه ده خلق دیر امرستو تا التیا لری. بنیاد دلسوز و مقرم باید و سلسله همکاری های همکشگیشان به ملک و مردم رنج کشیده افغانستان جناب پلیس بزرگوار آیساب اسماعیل تشریف آوردن تا با ما و شما همدردی بکنند و کمک های که خودشان در نظر دارن انشاءالله با شما شریک بسازن. از احساس و همکاری های بیشایبه بنیادی بیاد که در مراحل مختلفی حوادث در سطح ولایت تخار من جمله به شهدا و زخمی های حادثه 4 اقرب 94 ما رسیدگی کردن، احساس مسئولیت کردن، اظهار امتنان و سپاس میکنم. باید بنیاد تل ده طبیعی پیخو پا وقت که پا طول هیواد که لاز زیانمنو سره مرسته کرده. باید بنیاد ده شمال ختیز و نور ولایتونو تا هم خپل مرسته است ولیدی. بهرنی خبرونه تر لنډې دمې وروسته. دا هم څو لنډې بهرنۍ پیښې. د مصر لومړي وزیر د اسلامي دولت هغه ادارت کړی ده چې ګڼې په سینا ټاپ وزمه کې جنګیالیو د روسیې مسافر وړونکې الوتکې لویدو کې لاس درلود، خو وایي ډېر امکان لري چې تخنیکي تېروتنه به د الوتکې د لویدو لامل شوې وي. د الوتکې ټوله 240 کسیزه سپرلۍ وژل شوې ده. د اسلامي دولت ډلې جنګیالیو وړاندې ویلي و دغه الوتکه یې په سوریه کې د روسیې د پوځي مداخلې په غبرګون کې غورځولې ده. د روسیې خبري اژانس د ولسمشر ولادیمیر پوتین له قوله ویلي چې نوموړي د روسیې یو څېړونکی ټیم د الوتکې د لویدو ځای ته استولی دی. دغه ایربس 320 ډوله الوتکه د مصر له شرم الشیخ نه د روسیې سن پیټرزبورګ ته روانه وه. په ترکیه کې نن د رایې ورکولو مرکزونه پرانیستل شوي او ټاکنې وشوې. دا په دې هیواد کې په 5 میاشتو کې دوهم ځل دی چې پارلماني انتخابات ترسره کیږي. نننی انتخابات په داسې حساس وخت کې ترسره کیږي چې ترکیه له امنیتي ګواښونو، له ټاکنۍ اقتصادي ودې او ژور سیاسي، فرقیي او قومي اختلافاتو سره مخامخ ده. دغه بیړني انتخابات وروسته له هغې اعلان شول چې د جون د 10 ترسره شویو انتخاباتو په نتیجه کې چې د ترکیه د ولسمشر رجب طیب اردوغان د عدالت او پرمختګ ګوند خپل اکثریت له لاسه ورکړ، پارلمان معلق او هیواد هم له یوه حکومت څخه نه دی برخمن. پولیس وایي د بنګلادیش په مرکز ډاکه کې د سیکولر کتابونو یو خپرونکی په چاقو وژل شوی دی او درې تنه نور د دوو سیکولر ویبلاک لیکونکو په ګډون ټپیان شوي دي. تر دې مخکې هم پر یو بل خپرونکي او دوه ویبلاک لیکونکو د شود هوسار په خپرېدونه یا ټولنه کې ناپېژندو وسلوالو ډزې وکړې او پر چاقوانو یې ووهل. تر اوسه چا د دغو پیښو مسؤلیت نه دی منلی.
د بیکاری په خلاف خوځښت نن سهار د کار او ټولنیزو چارو وزارت دروازه د اعتراض په توګه وتړله. دا خبر په اقتصادي ټولګه کې لرو، خو د لنډې دمې وروسته. دا هم اقتصادی خبر. د بیکاری په خلاف خوځښت نن سهار د کار او ټولنیزو چارو وزارت دروازه د اعتراض په توګه وتړله او په هیواد کې د کاري فرصتونو د رامنځته کولو غوښتنه وکړه. دوی ویل که د ملي یووالي حکومت د دوی غوښتنو ته پام ونه کړي، نو د سپیدار ماڼۍ دروازه به هم وتړي. زیاتره ځوانان راټول شوي او د بیکارۍ په خلاف د خوځښت په لړ کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت دروازه د اعتراض په توګه وتړله. دوی وایي د بیکارۍ له کبله ناامني مخ په زیاتېدو ده او ځوانانو له هېواد د تېښتې لاره غوره کړې او یا هم نشهیي توکو ته مخه کوي. دوی وایي چې په هېواد کې 13 میلیونه وګړي بیکاره دي، چې دا بشپړ ناورین دی. اگر دولت وحدت ملی بایی خاص ما، بایی اعتراض خیابانی ما پاسخ نده، این خیابان جای ماست، این اعتراض کار ماست. ما اگر امروز دروازه وزارت کار بستیم، فردا کاخ ریاست جمهوری میبندیم. کار امور اجتماعی امروز وزیر برای مردم پاسخ، برای نفرهایی که جامدن دادخواهی میکنن. اگر حرفی نداشته باشن، این دادخواهی ادامه داره و اقدامات بعدی هم در پی داره. 13 میلیون را در تمام ولایت های افغانستان را به اندازیم و مظاهره را به اندازیم و این حرکت مدنی به یک حرکت قاری انتقال بدیم و بالاخره بریم این سیستمی که استبداد این سیستمی که سیستمی از آن چند جنایتکار هست و سیستمی برای فقر نیست، برای بیکاری نمیندیشه، ما برای این سیستم نابود میکنیم. به همدې حال کې دوه کسان چې د کار او ټولنیز چارو وزارت فرعي ور یې تړلی و، د وزارت د کارکوونکو لخوا وهل شوي دي. بدبختانه ما دروازه عمومي را بسته کردیم، اما از دروازه فرعي کارمندای خود وزارت به چند نفر لومپن یا همو بدماش های منطقه پول داده بودند که از او دروازه اینا را داخل اجازه بدن. اموجا درگیری صورت گرفت، اون چند تا لومپن خب بالاخره ما یک سر زخمی شدم، سر روی اوگار شد، دستای ما اوگار شد و روی ما کم پاک کردم. خب ما لط خوردیم دیگه، امیدوار دیگه هستیم که همو رئیس صاحب که یعنی ما را لط کردن باید پیگیری شونه که کی بودن، چرا ما را زدن، آیا حق داشتن که ما را بزنن؟ پلیس در اطراف تام بود؟ پلیس بودن، مردم بودن، همه بودن. پلیس نی، پلیس فقط نظارگر بودن، ما را میبیدن. حتما وکړه چې په دې هکله د کار او ټولنیزو چارو وزارت نظر هم ترلاسه کړو، خو بریالی نه شو. د کار او ټولنیزو چارو وزارت ځینې مامورین هم د خپل وزارت له کار کړنو ناخوښ دي. یو مامور وایي چې له شپږ میاشتې کېږي چې د بشري منابعو ریاست د سرپرست لخوا اداره کېږي. حدود 3 یا 6 ماه پیش 2 ساعت بست اعلان شد که تمام جوانان امیدوار به کار شدند، اما تا فعلا که 6 ماه گذشته 5 نفر هم استخدام نشده. اعتراض کوونکو په دولتي ادارو کې د مقرروي بهیر هم پڅ او له بډو او فساد سره مل دی. اوس هم د بهرني اسعار پر وړاندې د افغاني ډیرکټر ورکړي به. یو امریکایي ډالر 3.5 افغاني 15 پوله، یو یورو 1.5 افغاني 50 پوله، یو انګلیسي پاوند 9 افغاني، د امارات یو درهم 10 افغاني 15 پوله، زر ایراني تومنه 10 افغاني 13 پوله او زر پاکستاني کلدار 1.1 افغاني. ډیر قدر منلدونکو، سپورتي خبرونه به زما همکاره ګالیا رانا نورستانی چې همدا شېبه له ما سره په استودیو کې د تاسو وړاندې کړي. رانا جان، ستړي ډیره مننه. نسرین جانې، تاسو هم ستړي مه شئ. ډیر قدر منلدونکو، سپورتي خبرونه ګورو خو له میز څخه وروسته. قدمان لیدونکو، سپورتی خبرون تا خلق لست.
پیټر سګرد افغانستان د فوټبال د ملي ټیم د روسون کې په توګه وټاکل شو. د ګرجستان د فوټبال ملي ټیم په خوانی روسون کې پیټر سګرد د افغانستان د فوټبال د ملي ټیم د روسون کې په توګه وټاکل شو. دغه نه څلويخ کلن کروشیایي روسون کې د سلوان سکلیچ له ګوښه کېدو وروسته به د افغانستان د فوټبال ملي ټیم د رهبری چاري پر رسمي ډول ترلاسه کړي. دا ځل د افغانستان د فوټبال ملي ټیم راتلونکی د کروشیایي روزونکو تر رهبرۍ اعلان دی. سلیوان سکلیزیچ د روان کال د فبروري په میاشت کې د افغانستان د فوټبال د ملي لوبډلې سره د روزونکو په توګه 15 کلن قرارداد لاسلیک کړ، خو د کمزورو پایلو ترلاسه کېدل او د مسلکي کدرونو کمزورې ډله د ښاغلي سکلیزیچ د لرې کېدو او د کروشیایي روزونکو د راتلو لامل شول. اوس د افغانستان د فوټبال فدراسیون هیله مند دی چې دا روزونکی وکولی شي د افغانستان د فوټبال ملي ټیم د لویدیځ آسیا نړیوال جام په مقدماتي لوبو کې ښه ولوبوي. چند گزینه ما داشتیم و در بین گزینه‌ها ریکامندیشن هایی که داشتیم و سوابق کاری که دیدیم و مفکوره که مهمتر از هر چیز فلسفه و تجربه که آقای سرگیت داشت باعث جلب توجه فدراسیون فوتبال افغانستان شد و ما فکر میکنم بسیار شخصی خودم فکر میکنم که گزینه بسیار خوبی است که بتونه فوتبال افغانستان را به نتیجه برسه. د فوتبال فدراسیون مشر د دې پوښتنې په ځواب کې چې د اسکلیزیچ د ناکامۍ وروسته اوس په درې پاتې لوبو کې د پیټر سیګریټ راوستل ډیر ځنډ نه دی داسې وایي. مخالف بازی نکردن هیچ بازیکنی نیستیم، چی در داخل افغانستان چی در خارج از افغانستان، و ما فقط نتیجه میخوایم، چرا که وقتی که کسی به تیم ملی خود بازی میکنه حتما انگیزه جدا از انگیزه ملی دیگه انگیزه نخواهد داشته باشه. دی فوتبال فدراسیون مسئولین وایی د ښاغلي سیګریټ قرارداد د 2018 کال تر پایه پورې دی. که د هیواد د فوټبال ټیم ښې پایلې ترلاسه کړي نو دی به په دنده کې پاتې شي. د افغانستان د فوټبال ملي ټیم د لړم په 1 د روسیې د 2013 کال نړیوال جام په مقدماتي لوبو کې په تهران کې د کمبودیا کوربه دی. د افغانستان د ښځو د بدمنټن د اتلولۍ سیالۍ پای ته ورسېدې. په دغو درې ورځنیو سیالیو کې د کابل، غزنی او هرات ولایتونو څخه د بدمنټن شپېتو لوبغاړو ګډون درلود. د دغو سیالیو په پای کې زینب لومړی او لیدا سراش دویم مقام ترلاسه کړ. د دې سیالیو مخچه د ځوانانو او لویانو په دوه کټګوریو کې ترسره شوې. د ملي ټیم لپاره د غوره لوبغاړو ټاکل و چې په پایله کې 12 لوبغاړي د لویانو د ملي ټیم لپاره او 11 لوبغاړي د بدمنټون د ځوانانو د ملي ټیم لپاره وټاکل شول. ما تلاش میکنیم که یک کمپ تمرینی به کشور هندوستان یا ایران بگیریم. قسمی که ما صحبت کردیم با امید دو کشور، هر کشور که قبول کنه، ما قبل از مسابقات، البته 20 روز قبل از مسابقات، ما میتونیم که تیمای خود رو بفرستیم و در قرنطین باشن، در کمپ تمرینی بتونن که یعنی آموزش خوب ببینن و در مسابقات خوب بدرخشن. مسابقات که برگزار شده بود بسیار دست بالای برگزار شده بود و خواست ما از فدراسیون بدمنتون ای است که این مسابقات را هرچی زیادتر برگزار بکنن تا که ما بتونیم در مسابقات آسیایی اشتراک بکنیم و دستاورد خوبتر داشته. اوس هم ده هوا حالا چیز ما همکاری دستاوردی کنیم. رانو لیدونکو هوا حالات گرو سبا دی پارا چه دی هیواد دلوی خرون هوا حالات چنگ خود شویدی کابل گرو سبا دی پارا کابل آسمان سایز ایوریز دی تاو دو خیلوڑا در جو شپارس تیتای هم و دی کابل پا تقیب زو دی هیرات هوا حالات گرو سبا دی پارا هیرات آسمان چنگ دی هیرات سبا آسمان سایز ایوریز دی تاو دو خیلوڑا در جو یولس تیتای هم چالور دا چه دی مزار شریف هوا حالات با چنگ اوسی رازی نقشه و گرو سبا دی پارا مزار شریف هم آسمانی زایزه بریزه دی تاو دو خیلوار درجه نه تیتای هم 15 خودل شوی دا با تقیب دی جلال آباد خار هوا حالات گرو چه حال تا هوا چنگ دا آسمان سبال تا هورک تای دی تاو دو خیلوار درجه سالرویش تیتای هم 4 لس با تقیب دی قندهار هوا حالات گرو چه سبا قندهار هر خار هوا حالات چنگ دی آسمانی سبا هورک تای دی تاو دو خیلوار درجه نه تیتای هم 1 لس پا خیر که غزنی گرو چه سبا تا غزنی با اسمان څنګه اوسیږي از این نقشه وګورو سبا دپاره غزنی اسمانی ځای ځای ورځې د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټې هم 15 ښودل شوې لملتیا به مننه د خپلو همکارانو څخه په مننې ډېر قدرمنو لیدونکو تاسې زموږ د اودې ته ورته نور مهم خبرونه په ویب پاڼه کې هم لیدلی شئ چې پته یې ده aryananews.ae
لاریانا څخه د دې محل خبری سرویس باندې ځای پای ته رسیږي. لاریانا نیوز څخه دوام لري، خو تر لنډې دمې وروسته الله ممالشه.